د رایو د تفتیش پروسه چې ټاکل شوې وه نن شنبه سهار 9 بجې پیل شي، خو په دغه پروسه کې د ډاکټر عبدالله عبدالله د ناظرینو د نه ګډون له امله بیا وځنډول شوه. د رایو د ابطال تګلاره چې د ملګرو ملتونو لخوا جوړه شوې وه او کمیسیون ته سپارل شوې وه، د ډاکټر اشرف غنی احمدزي ټیم له دې سره موافقه کړې وه، خو ډاکټر عبدالله عبدالله موافقه ونه کړه او دوی ویلي چې د دوی ځینې غوښتنې په دغه تګلاره کې په نظر کې نه دي نیول شوي. خو ویل کېږي چې د ډاکټر عبدالله عبدالله او ملګرو ملتونو د استازو ترمنځ خبرې روانې دي څو یوې نتیجې ته ورسیږي. د یادولو وړ ده چې مخکې له دې نه ویل شوي وو چې د شنبې په ورځ به بدون له کوم قید او شرط څخه د رایو د تفتیش پروسه بیا پیل شي، خو دغه کار بیا هم وځنډول شو. سلام وخت په خیر، زه شاپور بختیار یم او تاسو د ټاکنې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره مېلمانه دي د ډاکټر اشرف غنی احمدزي د دفتر غړی ښاغلی نومان شینواری، او همدارنګه د ډاکټر عبدالله عبدالله د دفتر غړی ښاغلی ډاکټر طوفان وزیري. تاسو ستړي مشئ، بس پخیر راغلی. غواړم وزیري صاحب تاسو نه پوښتنه وکړم، او خلاص کومې غوښتنې دي چې تاسو یې غواړئ اما په دغه تګلاره کې په نظر کې نه دي نیول شوي؟ مننه د سلامونو په وړاندې کولو سره. د ملګرو ملتونو او د ټاکنو د خپلواک کمیسیون لخوا څخه کومه لایحه د تفتیش لپاره او د شمیرنې لپاره چې وړاندې سوله، متاسفانه چې په هغه کې د اصلاحاتو عام پالنې ټیم مشخصې هغه غوښتنې چې هغه په ټولو رایو پورې تړاو لري، نه یوازې د یوه ټیم په رایو پورې تړاو لري، هغه معیارونه او هغه سټنډرډونه دي چې هغه د مشخص یوې راهی یا یوې سیمې یا د یوې حوزې لپاره نه دي، بلکې د ټول افغانستان لپاره دي، د ټولې حوزې لپاره دي. هغه رای چې هغه باطلې دي، هغه څوک چې هغه په تقلب سره رای ورکړي دي، هغه په اوتومات ډول سره هغه باطلېږي. هغه 15 موارد دي چې ډېر واضح موارد دي. لومړی موارد هغه دا دی چې هغه اوټر لیست، یعنی د رای ورکوونکو لیست چې موجود نه وي، د رای ورکولو لیست چې موجود نه، یعنی یو څوک چې رای ورکوي او هغه باید په لیست سي هلته ورسیږي، سیریل نمبر هغه وجود ونه لري. په عین ماده کې بیا دا شی په اضافه سوی دی چې دا وجود ونه لري، دا باطل دی. کلاس مسلسلې شمارې هم وجود ولري په دې کې، او په همغه صندوق کې چې لس مسلسل شمارې وجود ولري، 90% د یو کاندید په نفه کارول سوی دا باطل دی. یو دوهمه مسله دا ده چې د لومړي پړاو څخه دوهم پړاو سل په نسبت په سلو کې تغیرات راغلي یا ډیر سوی رایي، په هغه صورت کې بیا که 90% رایي یو کاندید تللی، دغه رایي بیا باطل دي. او دریم مسله هغه صندوقونه، په هغه صندوقونه کې چې تر 600 ډیری رایي او په تر 600 کله چې ډیر رایي یو نمونه د چک لیست پکې موجود وي، دغه صندوقونه باید باطل سي. څلرمه ماده زموږ دا ده کچيري احيانا صندوقونه وجود ونه لري او په سیستم کې رایي رسیدلی، دغه رایي باطل دي. او د بلې خوا څخه کم صندوقونه چې ورکی هغه ورکسوي، د دې لپاره هیڅ جواز نسی پیدا کولای چې موږ ورته د دې لپاره جواز پیدا کړو چې بیا مکتوب کمیسون ته واستو او کمیسون دغه پاک له توزیع راکی چې صندوقونه په کم ځای کې په څه ډول ورکسول او ولي وجود نه لري. 15 مشخص موارد دي چې دا البته د یو کاندید د رایې د باطلولو لپاره نه دي، بلکې د ټولو رایې د پاکولو لپاره دي. په دې کې هیڅ ډول نیمګړتیا نسته. دا چې ځینې کسان یا ځینې حلقې د دې په وړاندې مقاومت کوي چې دغه معیارونه چې هغه نړیوال معیارونه دي د ټول لپاره د منلو وړ دي. زه فکر کوم په وړاندې چې تاسو په مطرح کړه چې تاسو وړاندې کړي د ملګرو ملتونو ته چې باید په دغه تګلاره یا لایحه کې په پام کې ونیول شي، دا کومه حلقه ده چې مخالفت کوي له سره نه ایماني؟ کومه حلقه ده؟ یو شی خدایسته چې متاسفانه په ټوله نړۍ کې ټاکنې یو هیواد ته پرمختګ راولي، په هیواد کې ثبات رامنځته کوي، د ولسواکۍ بنسټونه تقویه کوي، ښه ژوند ته لار پرانیزي. متاسفانه چې په افغانستان کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د خلکو په وړاندې بې باوره سو، په ټاکنو کې لاسوهنه وکړه افرادو،
ټاکنې د ننګونو سره مخامخ کړلې. نړیواله ټولنې هغه اعتبار یې ورباندې کم کوي، د افغانستان د خلکو اعتبار یې ورباندې کم کوي. نو پر همدې اساس باندې همهغه کسان یا د هغو ملګري چې مخکې په تقلب کې لاس درلودې او د کمیسونو څخه لیرې سوله، هغه کسانو ملګري او هغه حلقې اوس هم وجود لري، کوشش کوي چې په شکل د اشکالو پروسه بیا د ګواښ سره مخامخ کړي. دغه حلقې څوک دي چې دومره په پراخ کچه باندې دوی قوت لري چې ستاسو د تګلارې مخه نیسي، همدارنګه ټاکنو کې تقلب یا درغلي کوي؟ څوک دی دا حلقه مشخصه کړي؟ حلقه هغه ده چې راځئ چې مشخص واضح خبرې وکړو. بلې، ګوري، کله چې یو ملي پروسه، یو سیاسي پروسه او هغه ټاکونکې پروسه د افغانستان لپاره یو څوک چې د ګواښ سره مخامخ کولای سي، نو بیا اوس د یو داسې غوښتنو لپاره چې هغه معیاري غوښتنې دي، د هغو په وړاندې خو ګواښ خامخا پېښولی سي. د دارالانشأ پخوانی رئیس چې یا نور هغه کړي چې په حکومت کې نشته، لاړل بالکل هغه په دارالانشأ کې نشته، په دارالانشأ کې یا په خپله کمیسون کې نه یوازې یو د دارالانشأ رئیس و، بلکې نورې کړي هم شته. دا کړي په کومه سطحه باندې څوک دی مشخصه نه کړي؟ د دارالانشأ د مشر په توګه په کمیسون کې د کمیشنرانو په کچه باندې دي، هغه د دارالانشأ د رئیسانو په کچه باندې دي. چې دغه تګلاره خو کمیسون نه دی اماده کړی، دا خو د ملګرو ملتونو سره د ملګرو ملتونو سره د ملګرو ملتونو سره دوی مقاومت کوي، کمیسونو سره مقاومت کوي. اوس فعلا خو مقاومت ستاسو دی چې پنځه وړاندیز لرئ. ګور که دغه وړاندیزونه پنځه وړاندیزونه ته چې موږ اشاره وکړل، که په دغو وړاندیزونو کې مشخص د یوه کاندید د رای د باطلولو لپاره دغه پنځه موارد یي، خو بیا موږ پر خپل څه چې ټینګار کوو دا درست نه دی. موږ د افغانستان د خلکو په وړاندې مسؤول یو، او اوسنی وضعیت زموږ له کبله رامنځته سوی دی که احیانا دغه پنځه موارد د ټولو رایو لپاره یي او د یوه کاندید لپاره نه یي د باطلولو، بیا په هغه صورت کې څه مشکل شته چې ملګرو ملتونو استازو سره ستاسو خبرې هم دغه پنځه موارد باندې روانې دي؟ ګوره، ملګرو ملتونو مخکې تر اختر نه لومړۍ ورځ چې زموږ خبرې هم پیل شوې، زموږ موارد دوی منله. دوی وای چې همدغه پنځه موارد دوی منله، پنځه موارد وای فعلا خبرې په همدې موارد روانې دي. پنځه موارد دا اوس هم په شخصي مجلسونو کې او کله چې زموږ سره مذاکرې کوي دوی راته وایي چې په دې کې څه مشکل نشته په پنځه مواردو کې، خو کمیسون زموږ سره مقاومت کوي، یا حکومت په مجموع کې زموږ سره مقاومت کوي، یا مقابل لوری د انتخاباتو زموږ سره مقاومت کوي. حکومت کې چا تاسو سره مقاومت کړی؟ هغه د ملګرو ملتونو خبره ده، یعنی ملګري ملتونه دغه استدلال موږ ته راوړاندې کوي چې ستاسو پنځه موارد چې دي دا بین المللي موارد دي، دا د ټاکنو د اصولو مطابق دي. ملګرو ملتونو دا منلې ده چې دا استاندارد بین المللي معیارونه دي؟ بالکل، معیارونه منلي دي، مګر معیارونه د دې لپاره چې دوی په هغه مشترکه طرحه کې د ملګرو ملتونو سره چې کله کمیسون، حکومت او د تحول او تداوم ټیم خبرې کوي، نو په هغه صورت کې زموږ پنځه موارد چې دوی ته مخته کوي دغه درې اړخونه مقاومت کوي، دغه په وړاندې د پنځو مواردو په هکله. نو پر همدې اساس ملګري ملتونه یو منځنی حالت باید رایستلی وای، لیکن د دغه تګلارو له منځ څخه تاسو فکر کوئ چې نور څو ما دا که دا سټنډرد وي او بین المللي معیارونه وي، بیا فکر کوئ چې ځای لري چې دوی بل منځنۍ تګلاره وباسي د دې لپاره؟ بالکل، منځنۍ تګلاره زموږ لپاره د منلو وړ ده. متاسفانه چې زموږ یو موارد هم په دې کې ځای په ځای سوی نه دی، نو پر همدې اساس موږ دې ته منځنۍ یو حالت یا لایحه نسو ویلی، په دې خاطر باندې چې په مکمل ډول سره د تحول او تداوم د ټیم او په ځمکه کې د ټاکون د خپلواک کمیسون له خوا څخه موارد په دې کې ځای په ځای سوي دي، او د دې پنځه مواردو څخه یو موارد هم په دې کې نه دی. موارد باندې به بحث کوم. هغه له شینواره دغه پنځه موارد چې د اصلاحاتو هم پالنې ټیم وړاندې کړی دی، چې نن د دې له کبله دوی ګډون ونه کړ او د رایو د تفتیش پروسه بیا هم وځنډېده او څلېرویشت ساعتونو لپاره ویل شوي دي چې بیا ځنډول شوې ده، تاسو موافق یاست که مخالفت لري دغه پنځه موارد سره؟ دوی وایي چې دا پنځه موارد بین المللي سټنډردونه دي د رایو د ابطال لپاره. بسم الله الرحمن الرحیم وبه نستعین. بختیار صاحب، تاسو ته ستاسو د میز درون میلمه جناب وزیری صاحب ته او د افغانستان ټول ملت ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو، او ورسره د تیر شوي اختر مبارکي تاسو ته او د افغانستان ټول ملت ته، خصوصا هغو محبانو ته چې موږ سره همدردي لري
اغوی تخپل اختر مبارکی ترشی و اختر مبارکی وایم. زب دغا بحث یو بل رنگ ورکما او رازی چی دسی پو واضی توکی و غیگیگو زب فکر کهوما چه هیت سوک هیت محور هیت سیاسی محور او هیت سیاسی رجال او شخصیتونا دا حق نلری چه ملت هایجکت او ملت یرغمال کی دا ملت حریت لري دا ملت استقلال لري او دا یو آزاد ملت دی او دا افغانستان دا اساسی قانون د څلورمې ماده په اساس حاکمیت د دې خاورې او د دغه جغرافیې په نامه د افغانستان دا ملت پورې ارتباط لري. بناءً هر هغه مواقف چې د ملت دغه حریت سلبوي فکر کوم چې هغه د افغانستان د اساسي قوانینو صریح نقض بلل کیږي او د افغانستان د خلکو په وړاندې یو داسې موقف دی چې هرگز د افغانستان ملت ته قابل قبول نه دی. اوس د دوی نه ګډون زه دا د یو قاعدې په حیث وایم. زه دا د یو قاعدې په حیث وایم. دا زه ځانته وایم شینواره صاحب چې د ملت پاس یا ملت په خپله په څنډه کې پاتې وي، ملت رایه ورکړه، اما د ملت ارادې ته تاسو نوماندانو احترام ونه کړ تر څو چې جان کیری راغی یو لاره وویستله، ملت چېرته هغه وخت ستاسو په یاد. زه به دغه شی چې تاسو وویله چې ملت حاشیې ته شوی دی، متاسفانه چې ځینې واقعیتونه همدغه دي. تاسو باور وکړئ چې ملت در کومه ځایه چې ما سره ارتباط لري، ډېر مختلف اقشار د دغه ټولنې ما سره ارتباط لري، همدغه تشویش دی چې بالاخره د غزمنګ سرنوشت نن په عالم اسباب کې ستاسو په لاس کې دی. بالاخره څه کول غواړئ؟ دا ملت په ډېر یو زړه بوګنوونکي حالت کې قرار لري. بالاخره دغې غمیزې ته د پای ټکی باید کېښودلی شي. اوس انتخابات فکر کوئ چې په غمیزه باندې بدله شوه؟ تاسو وګورئ، دغه اوس غمیزه نه ده په افغانستان کې. امنیتی ستونزې تاسو په افغانستان کې وګورئ، اقتصادي ستونزې په افغانستان کې وګورئ، د هر افغان په سیماو کې د تأثر، د غم، د استراب علایم ډېر ښکاره او هویدا دي. تاسو په ښار ته لاړ شئ، مجتمعات ته لاړ شئ، د هر یو په تندي او په وچ پیلي کې آثار د غم او تأثر او د استراب دي چې خدای څه به کېږي. دا زموږ مسؤلیت دی، بلې دا زموږ مسؤلیت دی، د دغو دوو ټیمونو خصوصا د دوو زعماو دا مسؤلیت دی چې د ملت دغه اضطراب ته د پای ټکی کېږدي او خپل سلایق، خپل اغراض یو طرف ته کېږدي او دغه عظیم ملت ته خوشحالي راولي. زه متاسف او متاثر په همدغه خبره یمه چې ډیر زموږ په سیاستونو کې سیاستونه باید یو ملي مواقفو نه منعکس شي، نه د شخصي مواقفو نه منعکس شي، چې بدبختانه لیدل کېږي چې ډیر شخصي سلایق په دې کې په کار اچولی کېږي. راځم ستاسو د سوال جواب ته. تاسو وګورئ، دا هغه څه دي چې اوس د یو قانون په بڼه کې د انتخاباتو د کمیسیون د خوانه نشر ته ورسېدل. دا اوس د افغانستان د قوانینو په جمله کې یو تقنینی سند دی او دا موږ هیڅکله نشو کولی چې دا پایمال کړو. د ملل متحد له خوانه چې کوم شی پیشنهاد شو کمیسیون ته، البته هغه قانوني مجرا تعقیب شوله. ملل متحد نظریات راغونډ کړله، بالاخره ملل متحد دغه نظریات منسجم کړله او د یو منسجم پیشنهاد په شکل کې کمیسیون د انتخابات ته چې یو قانوني مرجع ده په افغانستان کې هغوی ته وسپارل شو، هغوی ته قابل قبول شو، بالاخره دا سند نهایي شو. د دغه سنت پرانا کې یو پښتنه کومه شینواره سه بخنه غواړم چې دغه نظریات چې ملګرو ملتونو ټول کړل، په خپل ملګرو ملتونو دا ټول د چا په حساب باندې شارت لیست کړ او منظم کړ که نه کمیسون لاسوغنه وکړه، ځینې موارد تینه ویسل، ځینې پکې زیات کړل، دا صلاحیت چا؟ کمیسون ګوري، کمیسون صلاحیت لري، کمیسون د رد او قبول صلاحیت لري. دا د افغانستان د قوانینو پر وړاندیز د ملګرو ملتونو له خوا وړاندیز د ملل متحد د ملګرو ملتونو وړاندیزو، ملل متحد یا ملګرو ملتونو دغه وړاندیز وکه. البته دغه وسیع تفاهمات چې ترسره شو، پراخ تفاهمات چې د دواړو ټیمونو سره ترسره شو، هغه روان ټول په اصطلاح مورد مطالعه واقع شو. بالاخره ملل متحد دغه پیشنهاد کمیسیون ته وکه، کمیسیون د افغانستان د عینی او په اصطلاح عینی شرایطو په نظر کې نیولو سره دغه شو ولیدل او ویلیدل چې د افغانستان د قوانینو سره کوم مغایرت نه لري.
بنان کمیسون ز فکر کوم چې په همدغه ملحوظات سره دا شی غوی ته مورد قبول واقع شو. مخکې له دې چې دغه موارد دواړو نوماندانو ملګرو ملتونو ته سپارلو، داسې موافقه شوې وه چې دغه ټول موارد یا نظریات چې تاسو ورکوي دا به نه منل کېږي، فقط یو تعداد به یې توحیدیږي او منظم کېږي. دی تاسو وګورئ چې زمونږ ټولې خبرې، البته پیشنهادات د زمونږ د مقابل ټیم محترم ډاکټر صاحب عبدالله د خوانه او زمونږ د خوانه وړاندې شو، دا د لړۍ د مذاکراتو او د مباحثاتو روانه وه. بالاخره تاسو وګورئ چې موږ ولې ملل متحد په منځ کې د یو میانجي په حیث باندې، دا هم زمونږ موقف نه و. دا باید هم په ډېر وضاحت سره وویل شي چې موږ په خپلو ملي نهادونو باندې خپل غرور درلوده، خپل ویاړ مو درلوده. موږ غوښتل چې د خپلو ملي نهادونو د لارې نه ټول مسایل په مخ بوزو. ښه، ملل متحد د یو داسې میانجي په حیث باندې چې د افغانستان د قوانین نقض نه کړي، د افغانستان استقلال او حریت نقض نه کړي، موږ هغه استقبال کړه. او دا پیشنهاد د زمونږ د مقابل لوري د خوانه د جناب ډاکټر صاحب عبدالله د خوانه و چې باید دغسې یو نړیوال سازمان چې هغه قابل قبول وي هغه دې راشي په موضوعاتو کې مداخله وکړي. ډاکټر صاحب وزیر وایي چې دغه پنځه موارد چې دوی وړاندې کړي دي د رایو د ابطال دپاره، وایي چې یو له هغو ډلو څخه تاسو یاستئ چې مقاومت کوي، په مقابل کې نه منئ دغه پنځه موارد. زه په ډېر احترام جناب وزیري صاحب ته او د اصلاحاتو هم پالنې ټیم ته په ډېر کامل احترام، اصلي موضوع دا نه ده. دا ټولې هغه بهانهګیریګانې دي چې زه فکر کوم چې اصلي مقصود بل ځای کې دی. یو مشهوره خبره ده، وایي څوک کوم همسایه و همسایه ته ورغلی و بیلچه یې ترې غوښتې وه، وایي دا بیلچه دې کرا کې چې زه په خپل پټي کې کار کوم. نو هغه ورته ویلي و چې ما خو په بیلچه کې ماسته توم نه کړې دي. د همسایه ورته ویلي و نو په بیلچه کې خو څوک ماسته نه توم نه کوي، وایي که په بهانه پوهېږي خو همدغه بهانه ده. زه فکر کوم چې دغه ټول مقدمات چې یو په بل پسې یو زیږنده حالت لري، دا نور اهداف دي تر شا. هدف څه دی بالاخره ستاسو په نظر یا باور باندې ستاسو رقیب ټیم څه غواړي؟ تر کومه ځایه چې زما حدث او ګمان دی او ما ته هم دا خبره په عینیت کې ثابته شوې ده، هغه دا ده چې البته دا عینیت خبره چې زه کوم چې ما ته ثابته شوې چې دا کلمات ډېر دقیق وي، هغه دا ده چې زمونږ چې کوم راپورونه دي، زمونږ د ناظرانو د خوانه چې کوم راپورونه موږ ته اراء شوي دي، چې انشاءالله العزیز دا به دقیق وي. البته پس د دې نه چې کمیسیون اعلان وکړي، دا قضاوت مخکې د وخت نه کوو، ولې خپل حدث او ګمان او هغه شی چې موږ ته ثابت شوی چې د زمونږ ټیم د تحول او تداوم ټیم د څلېرشتم د جوزا په انتخاباتو کې بلاخره ملت ور باندې اعتماد کړی دی، او هغه معیار چې قانون اساسي ټاکلی دی د هغه معیار نه پورته یو فیصدي لاسته راوړې ده. فکر کوم چې زمونږ دغه بورد د اصلاحات او همپالنې ټیم ډیرو محترمو او معززو مشرانو ته هم دا خبره ثابته شوې ده چې دا یو برنده ټیم دی. بنا ان دوی د یو فشار د وسیلې په حیث غواړي چې په آینده حکومت کې ډیر برلاسي وي او خپل موقف تثبیت کړي په آینده حکومت کې، نو زه فکر کوم دا ټول مقدمات تاسو ټیم په رهبری هم دا درکړی ده چې کوم څه چې تاسو وایئ چې دا بهانه وي د ټیم له خوانه. نو زه فکر کوم نه چې بهانه نو څه تعریف لري. اما سوال دا دی چې کله یو ټیم بهانه کې ستاسو په برداشت باندې څنګه تاسو موقع مساوي د وی په مختلف شیانو باندې موافقه کوي او نور مسایل کله چې تاسو په هیګ چې بهانه ده؟ ډیر اعلی. تاسو وګورئ زمونږ همیشه موقف دا او د جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی همیشه تر ټولو هغه لوی هدف دا او د ډاکټر صاحب اشرف غنی چې هغه څنګه افغانستان ته ثبات راشي. ثبات اولین غوښتنه زمونږ د ټیم او خصوصا د ډاکټر صاحب اشرف غنی احمدزی ده. هر هغه شی چې ثبات متزلزل کوي، ثبات خدشه در کوي، مونږ د هغه کې انعطاف پذیری کوو. البته د ملي منافعو په نظر کې مونږ فلکسیبل یو. ډاکټر صاحب اشرف غنی چې کله روسي انعطافات هم راغلله زمونږ په مواقفو کې، البته دا غد افغانستان د ثبات لپاره مونږ ډاکټر صاحب اشرف غنی ډېره خبره مونږ ته وکړله، وای ګورې کما عقب نشینی کړی وای، تاسو به راته ویلی چې جناب ډاکټر صاحب اشرف غنی تا د افغانستان د دغه بحران د مدیریت صلاحیت نه درلوده. د انسان ظرفیت، د انسان فراست، د انسان دانشمندی هله ثابتیږي چې په بحران کې یو حالت کنټرول کی. دقیقا افغانستان یو بحران خواته روانو او دغه فراست او دغه دانشمندی د ډاکټر صاحب اشرف غنی په وجود کې وا
چې دغه بحران مدیریت کې بناً زمنګ انعطاف پذیری د افغانستان د ملی منافع او په چوکاټ کې ګوره به ډیر واضح وایم هیڅ کله منګه د افغانستان ملی منافع او چوکاټ نه نقص کوو د افغانستان د ملی منافع او په چوکاټ کې من انعطاف پذیر یو د افغانستان د قوانینو په چوکاټ کې من انعطاف پذیر یو اما هیڅ کله کچیرته به دې پوه شو چې دغه حریم نقص کیږي منګه بیا انعطاف مردود ګڼو او هغه نه عملي کوو وزیر صاحب آیا بهانه ده چې تاسو یې کوئ زه د دې له مخه غواړم چې د شینواري صاحب په ځو نور خبرې یو لنډه تبصره ولرم بې له شکه چې افغانان په سختو شرایطو کې دي افغانان هره ورځ وژل کیږي افغانان د یو اقتصادي بحران سره مخامخ دي افغانان د یو سیاسي بحران سره مخامخ دي دوی په خپل راتلونکي باندې بې باوره دي او یو ډول د ولسونو ترمنځ بې باوري رامنځته شوې ده حکومت ټوله ورځ د دې په تلاش کې دی چې څه ډول فساد وکړي څه ډول افغانان وځوروي او څه ډول جګړه نور هم فراخه کړي تر څو افغانان پکښې وځپل سي متاسفانه دغه شرایط د هغه ضعیف مدیریت ظرفیت له کبله رامنځته شول چې هغه د حکومت په رهبرۍ کې او د کمیسیونونو په منځ کې وه تاسو پوهیږئ هر بوران تاسو همیشه حکومت باندې نیوکه کوئ ضعیفه رهبري ضعیفه مدیریت که تاسو سوال کوم چې تاسو دوه نوماندان هغه دوه نوماندان دي فعلا کله مدیریت او ظرفیت لري ګوره د انتخاباتو په اړه باندې تاسو نشوئ کولی چې دغه وضعیت مدیریت کړئ په خپل منځو کې جوړ راشئ تګلاره غوره کړئ او د رایو د تفتیش پروسه مخته ولاړ شي یا وزیر خارجه باید د امریکې نه راشي هغه چې لاړ اوس بیا سره نه جوړیږي او متاسفانه چې مقابل لوری او ټیم د تحول او تداوم ټیم هم په همدغه ضعیف مدیریت او ضعیف ظرفیت کې دخیل وو او دوی اوس هم په دې کې دخیل دي متاسفانه چې زموږ هڅه هم دا ده چې دوی د حکومت څخه او هغه کسانو څخه چې دا اوسنی حالت نور هم بحران ته بیایي د دې څخه خپل لار جلا کړي د یو مستقل او خپلواک کاندید او ټیم په صفت زموږ د ټیم سره دوی خبرې وکړي دوی اوس هم د هغو کسانو په یرغل کې دي او د هغو په حلقه کې دي چې ولس دا دولس کاله همدې کسانو ځورولی دي همدغو کسانو په لاس کې وو او دوی کوشش کوي کسان منظور څوک دی کسان همدغه د حکومت رهبري ده د حکومت رهبري ده په واضح ډول سره اوس حکومت رهبري کې خو که ووایو درې کسه دي که نه په راس کې رئیس جمهور دی دوه معاونین دي رئیس جمهور خو موضوع معلومه نه ده چې د چا خواته دی د دوه معاونینو تګلاره خو غوره ده چې د چا خواته دي تاسو چې هر ډول تعریف ځینې کوئ ما حکومت په مجموعي ډول سره درته وښوئ حکومت په مجموعي ډول سره په دغو ناخوالو کې مستقیما لاس لري ټاکنې هم د ننګونو سره مخامخ کړل دا هیواد یې د بې ثباتۍ سره مخامخ کوي سیاسي بحران اقتصادي بحران د خلکو ځورول او په ضمن کې اداري فساد دا اوس په دې حکومت کې څه حال دی تاسو ورسئ په ولایاتو کې اغمر فساد خپل حد ته رسیدل دي چې نور د حکومت په نوم باندې د ویداري په نوم باندې څه وجود نه لري به باورې هم دومره زیات دي خلک وجل کیږي مخالفینو هم خپل اغه فشار پر خلکو باندې کوي د بهانه مسله سوله ګور د بهانه مسله سوله په هیڅ صورت د اصلاحات او همپالینې ټیم کم پنځه موارد چې وړاندې کړل د رسنیو مخ ته د ملګرو ملتونو د کمیسیون او د تحول او تداوم ټیم په موجودیت کې موږ حاضر دي ته یو چې همدغه پنځه موارد چې موږ مخته کړي دي لس نور موارد د تحول او تداوم ټیم را مخته کړي چې پنځه لس موارد سي راسي دغه پر اساس باندې دغه تفتیش تر سره کړو لیکن دا ممکن نه دي چې ته بیرته ځي هغه پخوانی موزیګری ته چې د کمیسیون مخ کې هم هغه لایحه او طرز العمل و هم هغه کسان و بیرته ته هم هغه پخوانی پروسه ته ځي اصلا بناجویی یا غواړي چې حالات نورم تشنج ته بوزي نور هم بحران ته بوزي زه فکر کوم چې هغه د تحول او تداوم ټیم دی هغه په دې خاطر باندې چې زه هم چې دغه پنځه موارد چې ما درته وړاندې کړل په دې کې څوک پوهیږي چې د کم ځای صندوق او رایه په خطر کې ده پنځه روښانه
بین‌المللی موارد او میارونه دی چې په هغه کې دا معلومه نه ده چې ستاره باطلیږي که زما رایه باطلیږي. دا بین‌المللی میارونه دی ولی خپل ملګرو ملتونو دا په پام کې ګوري. ملګری ملتونه په یو حالت کې دي تاسو په 12 کلون کې نه دی چې دلته د نړیوالې ټولنې مخه په څه ډول ونیول سول. د دوی د اقتصادي پرمختګ چې د افغانان سره باید همکاري وکړي په اقتصاد کې مخه ونیول سول. د وطن په ثبات کې مخه ونیول سول. د وطن په پرمختګ کې مخه ونیول سول. همدا ډول اوس هم همدغه مقاومت وجود لري چې ملګري ملتونه خپل کار ته نه پرېښودل. حکومت تاسو ته د اعتماد وړ نه دی؟ مخکې مې اشاره وکړه انتخاباتي کمیسیونونه تاسو اشاره وکړه چې مشکلات پکې وو، کړی دي، اعتماد نه لري، نور خپل اعتماد یې له لاسه ورکړی دی. ملګري ملتونه وو، اوس ملګري ملتونه هم په مقابل کې مقاومت شتون لري. دوی نشي کولی چې کوم کار ترسره کړي. څلورمه مرجع ستاسو باور څوک دی چې باید دغه مسایل څلورمه مرجع ډېره واضح مرجع ده. نه څلورمې مرجع ته ضرورت شته، نه دوهمې او درېمې مرجع ته ضرورت شته، بلکې د تحول او تداوم ټیم او د اصلاحات او همپالنې ټیم د رسنوی په وړاندې باندې خپل ټوله تخنیکی غونډې پر مخ بوزي. دوی دی هم خپل موارد ولسته او نړیوالې ټولنې ته وړاندې کې موږ دې وړاندې کو. موږ د دوی د یو موارد مخالفت نه کوو. موږ وایو چې په دې طرزالعمل کې یا لاهیې کې چې څه ستاسي ځای په ځای شوي دي. خو ماته یو داسې سوال پیدا کېږي وزیر صاحب، چې رایه د کمیسیونونه شتون درلودې، قوانین د انتخاباتو لپاره شتون درلودې، هم د رایو د ابطال دپاره قوانین شته، هم د رایو د تفتیش دپاره قوانین شته. انتخابات ترسره شو، اوس چې انتخابات کې مشکلات پیدا شو، اوس تاسو دواړو نوماندان یا دوه ټیمونه په کوم صلاحیت باندې تاسو دا حق لرئ چې معیار وټاکئ، ماده جوړه کړئ د رایو د ابطال دپاره، د رایو د صحیح داسې سوال پیدا کېږي که دا شیان شتون نه درلوده، ولې انتخابات ته لاړئ تاسو دواړه ټیمونه؟ د سوال ځای نه پیدا کېږي. هغه په دې معنا سره چې د سوال ځای نه پیدا کېږي، راسئ دا راسره ومنئ او تاسو منې د افغانستان خلک نړیواله ټولنه چې ټاکنې د ټاکنو پروسه د ګواښ سره مخامخ کړله او په هغه کې مشکلات رامنځته سوله. په دغه په نتیجه کې د دواړو ټیمونو ترمنځ مشکلات په انتخاباتو کې به دا ټول منې چې انتخاباتو کې مشکلات رامنځته شوي دي، چې انتخابات نن په جنجال کې دی. اما سوال دا دی چې د دغو مشکلاتو د حل لپاره آیا قوانین موجود نه وو، موجود نه دي؟ بختیار صاحب، زه تاسو د قوانینو مسله کوم. د انتخاباتو تاسو دغه قوانینو ته مراجعه وکړئ. ګوره، افغانان ذهنونه مشوش کوو باید نه، او هغوی باید په داسې لارو پسې وانستوو چې هغه لار ترکمنستان ته ځي. زه واضح درته وایم چې د انتخاباتو د کمیسیون په 14مه ماده کې راغلی دي چې کمیسیون طرزالعمل چې کله دغه کوي، پاسیي یا تاییدیي، هغه د ټاکنو په جریان کې نسي کولی. نه، تاسو لومړی طرزالعمل د ده وګورئ چې دوی څه وخت هغه تایید کړی دی، وروستۍ طرزالعمل وګورئ او اوسنی طرزالعمل وګورئ. زه هم د قانون پر اساس خلک هم په دې باندې پوه شي. مشکل په انتخاباتي قوانینو کې دی که مشکل د انتخاباتي قوانینو په تطبیق کې دی؟ نه، په اشخاصو کې دی. سوال دا دی چې اما قانون ولې نه اخلئ ملګرو ملتونو ته یې نه ورکوئ چې د دوی د نظارت لاندې هماغه تطبیق شي؟ هماغه قانون ګوره، خو دوی مقاومت کوي. دوی دې پرېږدي، دوی دې همدغه مسله د ملګرو ملتونو ته په مکمل ډول سر پرېږدي. خو شینواري صاحب ورته اشاره وکړله چې کمیسیون اخیری پریکړه به بیا غوي کې دغه مسله د کمیسیون په لاس کې ده. کمیسیون مداخله کوي په مسایلو کې. کمیسیون په خپل د ټاکنو د تفتیش په ورځ د څو ورځې مخکې د افتر څخه رواني هم مداخله کوي. فکر نه کوي د کمیسیون صلاحیت په وینو. موږ دا وایو چې د کمیسیون هم د یو ناظر په صفات هلته د نظارت وکړي. ستا د سوال په جواب کې درته وایم چې کمیسیون د نظارت حق لري که د پروسې د پرمخ وړلو. تا کومه خبره چې وکړله، ما ستا خبره کوم. ته وایې چې ملګري ملتونه په اشخاصو کې، ما درته وویل ستونزه ستا په قوانینو کې نشته. تاسو ویل دغه قوانین ورکړئ ملګرو ملتونو ته، اما ما داسې ونه ویل چې ملګرو ملتونو دا پلی کړي. څوک یې پلی کړي؟ یعنې ته راته وایه په توګه قوي نه بیا څوک پلی کړي؟ څوک یعنې دغه قوانین پلی کړي؟ فعلا خو د قانون له مخې کمیسیون نه دي. کمیسیون خو ما درته وویل چې اشخاص دي. کمیسیون خو بل شی نشته، یو قانون دی، یو اشخاص دي. اما په یو کمیسیون کې خو یو شخص، دوه شخص ستاسو په باور باندې په ځینو مسایلو کې لاس لري، نو ټول کمیسیون خو به دا کار نه وکړي. موږ همدا درته وایو چې کمیسیون ته په ملګرو ملتونو باندې باور لري که نه لري. ملګري ملتونه یو هیواد نه دی چې ستا په داخلي چارو کې لاس وهنه وکړي. چې قوانین دی د ملګرو ملتونو د استازو لخوا همدغه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون که دوی پکې زیات مقاومت د یو کاندید په طرف
طرفداری باندې و نه کړي او ملګری ملتونه د دواړو کاندیدانو په شمول باندې په هغه کې دخیلي او برلاسي زه فکر کوم چې دا پروسه ډیر اسانه نتیجه ورکړي او دا حلېدلی شي. یعنې مقاومت کې کمیسیون ستاسو په باور باندې؟ بالکل. بله مسله دا ده زه یو چې شینواري صاحب په دې باندې ډیر دغه وکړي چې د اصلاحات او امپالینې ټیم ټوله بهانه جوي د دې لپاره کوي چې په راتلونکي حکومت کې د دوی واک او د دوی هغه ځای تثبیت سوی. زه په کلکو ټکو باندې دا مسله ردومه. زه دا وایم که د بحران د کنټرول لپاره په چا کې په اوسني وخت کې ظرفیت یا مدیریت یې نو ولې او که چا کنټرول کړی ولې دا بحران تر دې ځای راغی. زه فکر کوم چې موږ هره ورځ نور هم د بحرانو خواته ځو. زه فکر کوم د دواړو کاندیدانو مسؤلیت همدا دی چې ولس نور د دې ناخوال څخه راوباسي. هغه په دې معنی راایستل کیږي چې د رسنیو په وړاندې باندې دوی دې هم 15 وړاندیزونه پیشنهادونه د دوی لخوا اجازه ورته سته. موږ به خپل 15 وړاندیزونه دغه وکړو او که یو هم د بین المللي اصولو مطابق نه و او په نوره دنیا کې عملي سوي نه و بیا به هم موږ خپل دغه 15 مواردو څخه بیا کموو. شل دې دوی را وړاندې کې 15 به زموږ شي. په پښتون لرم اکلان ځواب راکړه هغه دا دی چې که دغه 15 موارد په نظر کې ونیول شي بیا زموږ لپاره دا پروسه او دغه پریکړه د منلو وړ نه ده. موږ هغه پروسې ته بیرته نه ورځو تر هغه به دا پروسه توقف ولري. یو مسله درته چې د ملګرو ملتونو او د مختلفو اړخونو سره زموږ خبرې اوس هم جریان لري. موږ امیدوار یو چې خبرې نتیجه ورکړي او توافق ته سره نږدې سو او ژر تر ژره د افغانستان د خلکو د رای پر اساس باندې راتلونکی رئیس جمهور معلوم شي تر څو ولس یو روښانه راتلونکی ولري. یو مسله تاسو اشاره کوئ دوی بهانه کوي اما ښاغلی وزیر وایي چې ستاسو مشرتابه د یو القې په ګروګان کې دی چې محاصره کړی دی چې هغه القه 12 کاله د افغانستان په خلکو باندې فساد تپلی یا نور مسایل تپلی دي. یو دویم مسله که چیرې دغه 15 موارد ونه منل شي دا پروسه د منلو وړ نه دی. ایا سوال هم دا نه دی چې بېرته پروسه لاړه همغه صفري نقطې ته چې تقریبا میاشت مخه ورباندې ولاړو بیا همغه ځای ته لاړه نه چې بیا د امریکا د بهرنیو چارو وزیر راغی ورته دغه ته به لږ راشم. یو بله موضوع چې دوی ولې بهانه جوي کوي چې ډېر یو اهم او ډېر یو مبرم پوینټ دی یو مبرم ټکی دی چې هغې کې م تفصیل غواړم. زه که د اصلاحاتو او همپالنې ټیم د ډېر محترم ټیم د ډېر معزز ټیم دغه مواقف چې دوی نیولی دي د دویم راوند نه تر دغه نن ورځې پورې که د دغه نه یو څوک یو داستان نویس یو سناریو نویس یا د دنه یو سناریو جوړه کاندي او د دنه یو ښه فلم جوړ کا زه فکر کوم چې ډېر مرغوب ترین فلم به په دنیا کې دا وي او شاید نوبل جایزه وګټي. عجیب متناقض مواقف او عجیب تخیلي مواقف چې همیشه په بدلون کې وو همیشه په تغییر کې وو او د افغانستان ملت او نړیوال ټول په دې قضاوت کولی شي. زه هغې نقطې ته اشاره کول غواړم چې کله جناب ډاکټر صاحب عبدالله استغاثه وکړله د خارجیانو نه خصوصا د امریکا نه ما ته ډېره دردونکې وه. هغه په دې لحاظ باندې چې افغانان ډېر قوي ظرفیتونه لري ډېر قوي استعداد لري اما د افغانانو ظرفیتونه نه دي پرېښودل شوي چې هغه تبارز وکړي. هغه ګلونه چې هغه مشام ته ډېر ښکلي بویونه رسوي هغه ګلونه همیشه د پښو لاندې شوي دي افغاني ظرفیتونه د پښو لاندې شوي دي. دغه ظرفیت چې د افغاني قضایا او حل په یو افغاني ډیالوګ کې په یو افغاني مبحثه کې په یو افغاني چارچوب کې نه دا لرو دا لرو ګورې زار کوم زمدغه زم د ماته د درد زم دغه دی چې مونږ ډیر قوي ظرفیتونه افغاني لرو خپل مشکلات په خپل حل کولی شو اما متاسفه نه دغه استغاثه چې کله تر سره کیږي او بیا جنکيري راځي په افغانستان په قضایاو کې مداخله کوي دا په خپل متاسفه نه خبرداشت نه ورکوي دنیاوالو ته نړیوالو ته. یعنی افغانانو تاسو دغه ظرفیت او صلابت او صلاحیت نه لري چې متاسفه نه عکس دی مونږ د صلابت لرو اما ځنې شخصي صلاحیت دغه ته منجر کیږي چې زمونږ هغه اصلي څیره دنیا ته منفي خې تاسو ګورئ په اساس ډېر ښه اشاره وکړه. بې اعتمادي پر رئیس جمهور بدون د دینه د ادعا تر حده رئیس جمهور دا دی مختلف نمونه په یو برحال رئیس جمهور باندې د خاین د چې حتی د یو انسان د پاره د یو مسلمان د پاره د یو افغان د پاره دا نه ښایي چې یو برحال رئیس جمهور ته هغه رکیک او بد الفاظ چې هغه یو معنوي حیثیت لري استعمال شي هغه دغه په ادرس ډېرې بدې رکیکې خبرې ترسره شولي هغه مدعا علیه قرار شو. مونږ خو مدعا علیه وو
دوه کمیسیون نه مداعله ای بلاخره دوی د استغاثه په نتیجه کې بیا هم زوایم دوی د غوښتنې په نتیجه کې امریکا بهرنیو چارو وزیر راغی یانکوبش او ملل متحد مداخله وکړه هغه ته واکس پاره اوس بلاخره هغه هم تقریبا د معلومیږي بیګا د جناب معنوي صاحب د خبرونه او زمنګ د دوست خبرونه د معلومیږي چې هغه هم مداعله وکړي شو زه نه پوهیږم چې بلاخره دوی څه غواړي اما هغه شی چې اوس دوی دا خبره تسلیم کړي د ډیر مهمه نقطه ده چې یو دغه بهانه جوړینګان نه ده دوی خو ګوره دنیا سرګردانه کړله افغانستان ملت انجمات خواته بوته استراب خواته بوته دا څه فکر کوي چې دوی کړی قطعا قطعا تاسو ګوره پروسه من حیث پروسه سپوتا شوله د افغانستان دوه ملي کمیسیونه د سوال لاندې راغله ټوله پروسه تقلب فقط بل خبره نه و د هر کلمې تر شا پسوندو پیښوند تقلب پسوندو د دې په خاطر چې د ملت اذهان تسخیر کا خارجانه تسخیر کړل دغه جانکیری راته یو د هغه کسان چې نوم نخلم ځان پیژني زما شاید دا مصاحبه ووري کله چې تایرین را کوس شو په وخت ورته پس پسکای شروع کوي او کاغذ په لاس کې ورک تاسو وګورئ د خارجانو اظهار تسخیر کړل تقریبا هغه هم متاثر شو چې والا ګواکې یو لوی تقلب سره شو اوس مهمه ته دا خو دوه خلری یو ټیم دا کې چې جمهور ورکړي دي تاسو په بل چا باندې هغه معلوم دی هغه معلوم دی چې څوک دی او چا د پاره کار کوي هغه هم خپل ځان پیژني منګې پیژنو جناب ډاکټر صاحب عبدالله ټیم پیژني تاسو وګورئ د خارجانو اظهار تسخیر شو چې واقعا تقلب شوی ملت انجمات خو ته لاړه په اقتصادي په سیاسي لحاظ تاسو وګورئ نتي وزارت کوم حتی رسیدلې دی اوس نو د دې پلټونو په پایله کې کچیرته د مدعی ادعا نه تثبیتیږي تاسو وګورئ دا ډیره مهمه خبره ده زمونږ ملي کمیسیون بې اعتباره شو رئیس جمهور سخت زخمی کړلی شو زمونږ ټیم زخمی کړلی شو خارجیان راغلل میلیونونه ډالر ټوله دنیا وخوځېدله تاسو وګورئ ټوله انټرنیشنل میډیا تاسو وګورئ تبصرې د افغانستان په انتخاباتو کې دي کله که دغه ادعا د مدعی نه ثابتیږي بلاخره دا مدعی به څه مخ ارا کوي ملت ته ونقدم کی دا ملت به څه ورته وایي ستاسو منظور د بهانې دغه جانکیری که چیرته دا مسایل ثابت نه شي تاسو فکر کوئ چې بیا قطعا د افغانستان رئیس جمهور دا حق لري چې خپل اعاده د حیثیت وغوړي پنځه موارده چې دوی وړاندې کوي دا غیر قانوني دي غیر معیاري دي زه داسې وایم ګورئ که بیا که دغه پنځه موارده تسلیم کړي ګورئ دا یو زیږنده حالت لري صاحب الغرض مجنون زه په ډیر افسر زه دا تشبیه د غیب خاطر نه ورکوم ما یو وخت کې دا سیقل سره ورکړی و غډیر مشتعل شو زما په دغه باندې مثال باندې خدا کله دا مثال د ممثل د عین دغه د پاره نوي چې ګواکې د سي تلقین شي د سي ولې شي ولا منګه کاملا تشبیه کړو نه زه مشابهت نه کوم خو یو مثال وایم هغه د بنی اسرائیل غوور نه جوړه ده د افغانستان د انتخاباتونه یعنی د پیسلا پیشنهاد پسې په تعقیب پیشنهاد کله چې هغه ته عددي اهداف وراوردنی شي په تعقیب بل پیشنهاد تاسو وګورئ اوس دا بل لار جناب وزیر صاحب وړاندې کړل وایي میډیا ته به راوځو ټول د افغانستان ملي نهادونه دا محو شو دا زخمی شو ملل متحد ته مراجعه وشو امریکا ته مراجعه وشو دا ټول محو شو اوس به میډیا ته راځو میډیا کې به دا بحثونه کوو زه فکر کوم چې یوازینۍ لاره دا ده چې مونږ ملي اهداف په نظر کې وساتو خیر دی که بازنده شونو دی کې څه خبره ده که په ډاکټر صاحب عبدالله باندې ملت اعتبار ونه کړ ډاکټر صاحب اشرف غنی ویلي دي چې ډاکټر صاحب عبدالله او نور دانشمندان د افغانستان که هر ګوټ کې دی غز مورونه دي مونږ هیڅ کله شخصي حکومت نه جوړو ګوري دا واضح زه بیا وایم دوستان ډیر انتقاد لري په مونږ باندې چې تاسو لاړه یو د ائتلاف خواته من قطعا ائتلاف خواته نه یتلی ډاکټر صاحب اشرف غنی اولنی موقف دی وسیم دی سبب به هم دا موقف وي زمونږ سینه پراخه ده زمونږ دروازه وازه ده د هر هغه دانشمند د هر هغه افغان په وړاندې چې هغه افغاني فکر لري او د افغانستان دغه رقتبار حالت ته متوجه شوی دی افغانستان دغه حالت راويسي شي هغه ډاکټر صاحب عبد الله وي زموږ په دروازې متوازی دي اوس یو سوال وزیر صاحب که چیرې دغه پنځه موارد چې تاسو په نظر کې نیولي وړاندې کړي مو دي چې تاسو ویل چې ملګرو ملتونو په نظر کې نه دی نیولی ځکه چې کمیسیون مقاومت کوي که چیرې دا په نظر کې ونیول شي اما د ده د پلي کولو یا عملي کولو واک بیا هم کمیسیون سره وي بیا ګورې یو مسله دا ده چې کم څه چې ومنل شي او پنځه موارد هغه ډېر واضح موارد دي په هغه باندې د نړیوالې ټولنې ناظرین وجود لري د دواړو کاندیدانو ناظرین وجود لري د شکایت کمیسیون
نظیر بالتایی د فیفا ټیپا او نور نهادونو د کمیسونم زه فکر کوم چې ډیر وضاحت په دې لاحیه کې رامنځته کیږي کومه لاحیه چې د ملګرو ملتونو یا د کمیسون لخوا وړاندې شوې ده په هغې کې تاسې که هغه ولولئ او که د شینواري صاحب څخه د هغه پوښتنه وکړئ د رایو د باطلولو په اکله باندې یو وضاحت نشته موږ داسې فکر کوو چې که په روسیې ته بیا ځو او تفتیش ته په روسیې کیږي زه فکر کوم چې دوهمه درېیمه ورځ به یا د دوی لخوا څخه بیرته توقف کیږي یا به زموږ لخوا څخه توقف کیږي ولې وضاحت نه دی پکښې رامنځته سوی کله چې پروسه په لومړي وار چې د تفتیش پروسه شروع سوله هلته هم زموږ لومړنۍ غوښتنه دا وه چې یو وار د رایو د ابطال لپاره یا د رایو د باطلولو لپاره باید معیارونه او هغه سټنډرډونه هغه باید مشخص سي چې په اتومات ډول سره هغه معیارونو ته کم صندوق چې په هغه کې تقلب سوی دی راسي یا کمرای راسي اتومات خپله باطله سي چې دا تګلاره تخپه کړي دغه پنځمه وارده زموږ هدف دا دی بختیار صاحب شینواري صاحب محترم چې هر څه وویل زه فکر کوم چې دا د دوی په ټیم پورې اړه لري د دوی په خپلو اخلاقو پورې تړاو لري او د دوی په خپل قضاوت پورې اړه لري زه فکر کوم چې ولس که تاسې ستاسې په حساب باندې که ولس په دواړو ټیمونو پورې مربوط خو که ته یو لاک رای هم ولرې دا یو میلیون دوه میلیون درې میلیونه خو څه کوې دا په یو ارزښت باندې په دې وطن کې باید حساب ورباندې وسي او په نورو دنیا کې حساب کیږي قضاوت چې دوی په یو ډول سره کوي د یو سیاسي قوي جریان په صفت باندې او دغه په کړونو باندې زه فکر کوم چې دا د افغانستان د ملي ګټو پر خلاف باندې ده زموږ ټیم په هیڅ ډول د چا توهین نه دی کړی زموږ ټیم د اصولو خلاف کار نه دی کړی د قوانینو خلاف نه دی کړی په اصولي او مدني ډول سره د افغانستان د قوانینو پر اساس باندې په یوې انتخاباتي مبارزه کې راغلل د شکایاتو حق لري خپل د رایې د دفاع حق لري دغه دفاع کوو بالاخره مسله لنډه چې په پخوانیو خبرو ته ولاړ نسو دې ته راغله چې موږ پنځه موارده چې ما درته وویله دغه پنځه موارده اوس موږ تقریبا د پروسی چې موږ داخلیږو هغه اوله ورځ موږ د ملګري ملتونو سره نه مو پنځه وړاندیزونه وه نه مو شپږ وړاندیزونه وه نه مو دوه او درې وه یوازینی وړاندیز د اولې ورځې څخه خبرې په همدې روانې وې چې د رایو د باطلولو لپاره زموږ سره دغه پنځه موارد دي دغه پنځه موارد بینالمللي موارد دي سټنډرډ موارد دي معیاري موارد دي دغه راسره ومنئ ملګرو ملتونو په شخصي مجلس کې چې زموږ د ټیم سره درلودله دا بیا ومنل کله چې د دوی د ټیم سره یا د کمیسون سره به ولاړله بیا به مشکل را ایجاد سو اوس هم زما چې د رسنوی خبره وکړله زموږ د رسنوی خبره هم دا ده چې ته ماته بیا هم دا تکراروم چې ته ماته شل موارد راکه ته ماته پنځه ویشت موارد راکه پنځه موارد چې ما وړاندې کړل دا هیڅ امکان نه لري چې ستا په سیمه کې دې تقلب سوی هلته دې رایې باطلېږي زما په سیمه کې چې تقلب نه یي سوی هلته دې نه باطلېږي دا د ټولو رایو لپاره دي مشخص د یوې سیمې یوې منطقې او یوې دغه لپاره نه دي او زه لپاره نه دي ته زما سره دغه پنځه موارد صلاحیت بیا دغه ملګرو ملتونو ته د دې رسنیو په موجودیت کې ورکړو چې دغه پنځه موارد دي رسنۍ دي هم د هغه څخه نظارت وکړي ولس ته به ټوله معلومه سي د پردې شا ته خبرې ضرور نه دي او د دې وروسته هر توافق چې کیږي که هغه خو پروسه په دې ډول روان ده چې رسنۍ ناظرین ټول شته دي نه بالکل شته خو پنځه موارد زموږ هدف دا و چې خبرې خو روانې وي د تخنیکي ټیمونو لخوا څخه تاسې رسنۍ هم هره ورځ په دې خبره کوله چې د تخنیکي ټیمونو تر منځ توافق رامنځته سوی دی که نه دی د توافق یوازینی مشکل د توافق دا و چې موږ د دوی هر موارد منلی دي دوی زموږ پنځه موارد نه دي منلي موږ درته وایو چې ته موارد راکه ستا موارد او زموږ موارد ټوله به په دې پروسه باندې د رسنیو مخته ناظرینو مخته عملي کړو د دې نه وروسته چې هر توافق هم کیږي که هغه سیاسي توافق کې که هغه تخنیکي توافق کې که هغه نور مسله یې راسئ د رسنیو مخته رسنۍ په هغه کې عزیر یې که جانکیر یې په هغه کې راځي یا په هغه کې د حکومت دوه مرستیالان یې د رئیس جمهور یعنې تمه لري چې د امریکا د بهرنیو چارو وزیر یو ځل بیا راشي نه خبره دې خواته مه بیا سه بخت تاسو ویل کې جانکاري بلې مال احیانا یو راغی یعنی یو شک پیدا شي یعنی بیا به راځي په پروسه کې راغی دخیل سو پروسه کې هلته ډاکټر صاحب اشرف غنی او ډاکټر صاحب عبدالله دواړه د امریکای متحده ایالاتو د بهرنی چارو د وزیر سره وکتل دا په دې معنی نه دی چې موږ خپل ملي هویت یا موږ خپل هغه غرور یا تاریخ کې ټول نه کړو شنو ورسېب نو کوم کچې دوی ستاسو شل موارد ته حاضر دي چې وی منی تاسو ولې حاضر نه چې پنځه دغه موارد چې دوی وړاندې کوي وی منی زه فکر کوم چې دا دروازه نور وتړلې شوله یو حقیقت غواړم چې زیرو خانه کوم چې
متاسفانه بدبختانه د افغانستان په حق کې او خوشبختانه دی په حق کې چې نظر اروپایي هیوادونو د دوی په حق کې سمپټي درلودله دا ډیره واضح وه او د هغوی نظریات کاملا منعکس و د نورو بین المللي نهادونو په مواقفو کې زه حیران یم با وجود دې ټولې سمپټي دغه شی ملل متحد کمیسون ته ولېږه کمیسون ته د افغانستان د اساسي قوانینو په رڼا کې قابل قبول شو اوس زه فکر کوم چې دغه نور بحثونه کاملا مزید دي ګوری اغلته د ابزرویشن او د تحفظات یو خبر راغلی ده چې دواړه ټیمونه د ابزرویشن یا د تحفظاتو حق مسؤول دی د دې ټولو مسایلو په رڼا کې دا موضوع نوره تړل شوې موضوع ده زه فکر کوم چې د افغانستان خلک نور د دې حوصله نه لري چې زما او یا د جناب ډاکټر صاحب عبدالله سلیقوي سوال مې دا ده که چېرې دغه موضوع ستاسو په باور باندې تړل شوې موضوع ده او دا د پلي کېدو یا عملي کېدو وړ ده دا قانون دی دا اوس قانون ګرځېدلی یو تقنیني سند دی دا یو قانوني ګورې تاسو دا یو قانوني ګورې تاسو یا ملګرو ملتونو ولې دا ورسره ومنله تاسو ولې ومنله ګورې دغه نن په کمیسیون کې د دوی حضور نه و خارجي د ملل متحد او د امریکا استازي هم هلته راغلي وو بیا یې هم دا خبره وکړه چې دا موضوع دغومره په تعویق وغورځېدله څلوېښت ساعته وخت راکړئ چې موږ سره تفاهمات وکړو څلور ساعته زه فکر کوم زه خپل ټیم ته دا خبره کوم زه شاید اوس د افغانستان د ملت د موقف نه دا خبره وکم زه خپل ټیم ته په اول قدم کې دا خبره کوم او بیا د ډاکټر صاحب عبدالله او نړیوال ټول ته وایم چې د افغانستان د ملت په سرنوشت او مقدرات نور لوبې مه کوئ بس دې دا ملت نور ډېر سخت وکړی ده وزورېده دا ملت هر سهره لحظه هر ساعت او هر ثانیه شمیري چې بالاخره دوی څه کوي منګ راغلی په خپل شخصي مسایلو کې چې دا د دسي وشو دا د دسي وشو کله د یو عفغوارم بادار خبره منو کله د بل منو کله د بل منو نور باید دغه خط دغه مسایل ته سور خط کش کو زه فکر کوم چې نور ملت حوصله نه لري ملت ډیر صبر وکړه ډیر زغم وکړه آفرین دې په دې ملت وي شاباسه په دې ملت وي دا ډیر غیور ستر او نجیب ملت دی زه فکر کوم چې نور ملت خپل تصمیم ونیسي خغله شینوار وای چې دا اوس فعلاً په قانون باندې بدل شوی دی چې دروازې تړل شي د دې لپاره چې نور موارد پکې ځای شي زه یو وضاحت د شینواري صاحب څخه غواړم چې دوی وایي چې زه د خپل ټیم او د نورو ټیمونو څخه هم د دې غوښتنه کوم او د نړیوال ټولنې څخه چې نور دې لوبې ته د پای ټکی کښېږدي زما سوال دا دی چې تاسو اول خپل ټیم په دې باندې قانع کړئ چې هغوی دې سیاسي لوبی او ډرامې ته د پای ټکی کښېږدي که تاسو دومره د ولس په غام او د ولس په مشکلاتو باندې خبر یاست او دا فکر کوئ چې ولس هم دومره په مشکل کې دی لکه ما او تا چې ویل بیا تاسو د دې مدیریت وکئ کله چې مدیریت نسئ کولای بیا د دې دعوه هم کوئ بیا ارماني خبرې بیا د خلکو د اذهانو د مخشوشولو مسله او بیا هغه رقم چې خدای نه کرده بیا دواړه اړخونه د یو بحران خواته بیا د سرګندونو څخه باید موږ جدن خودداری وکړو او دا ونه کړو یو مسله دوم مسله د دې دا ده چې د قانون پر اساس باندې زه دا درته وایم که د ټاکنو د خپلواک کمیسون د قوانینو طرزالعمل لوایحو د دې مسله یي زه فکر کوم چې موږ د یو داسې مشکل سره مخامخ یو چې په هغه کې د ټاکنو د خپلواک کمیسون قوانینو مسایل ته که موږ توجه وکړو په پنځم د اختر باندې نوی رئیس جمهور باید وای منتخب رئیس جمهور په زمن کې لواهی چې دوی دغه کوي هغه په دې جریان کې نسي کولای خبر نه څو یعنی قانون مهم نه دی کنه ول شو باید پنځم د اختر باندې نه دی مهم بختیار صاحب قانون ولې نه دی مهم باید دې خبر د دې خزما د دا دی چې کمیسونونو اشخاصو د خپل قانون چې دی خو ما څو پلا دا ویل چې دا یو بیروه او به حرکت جسم دی دی کنه دی یو کاغذ دی په دوره چې هغه باید عملی بالکل اړوند اشخاص دي نهادونه دي چې هغه باید عملي کړي اساسي قانون دی هلته یک شیر د په یو الماری کې څوک چې نه عملي کړي په دا دولس کلونو کې چې چا عملي نه کړي اساسي قانون پښتنه په دې وطن کې چا وکړله موږ وایو چې باید د دې موږ دا درته وایو چې د قوانینو باید پښتنه وسي که ته زما سره یو ور د قانون بحث کوې یو دقه که ته زما سره د قانون بحث کوې د کمیسون د قوانینو پر اساس باندې کمیسون د دې حق نه لري د څوارلسې مادې پر اساس باندې چې د ټاکنو په جریان کې د لواهی تصویب یا تایید کړي څوارلسه مادې ته ولاړ شئ کمیسون د دې حق نه لري
دی راته جواب زه د دوه خبرې لري ماته جالب یو غمخ کی چې ویل چې شاید جنکيري بیا راشي یعنی بیا غوښتنه دا ده چې یو خارجي نهاد راشي مداخله وکړي تحریف نسی نه فکر کوم خا فکر کوم چې تحریف نسی مالک احیانا جناب وزیر صاحب خبرې مې درته جناب وزیر صاحب کومه اجازه راکړي چې دې خپل فرصت نه استفاده وکړم زه فکر کوم چې دا خبر ارشیف شوی ده او ملت یې واوري شاید قضاوت پرې وکړي شي زه دا خبره کوم ستاسو هغه خبره وه او بل په دې ارتباط باندې چې دا قوانین نقص شوي دي یعنی دا معنی چې قانون تطبیق قانون من حیث قانون من حیث یو ملي ارزښت د دوی سره نور معنا او ارزښت نه لري یعنی قانون دا معنی چې ملي ارزښت د ټاکنو د قانون په 13 ماده کې راغلی چې د ټاکنو جریان کې زر ازم ګوري چې ګوري ښه دغه چې دغه لوایح د کمیسون د خانه تصویب شوی دی دا فکر کوم چې ما پورې ربط نه لري دا د کمیسون د انتخاباتو کمیسون پورې ربط لري زر ازم خیر هغوی پورې ربط لري یعنی که زه د هغې کمیسون په نمایندګۍ نن دلته ناست وای شاید ما یې دلایل ویلي وای اما زه ځان ته دا حق نه ورکومه چې زه د هغه کمیسون نماینده نه یم نو څنګه د داسې یو غیر قانوني موقف نه زه د یو کمیسون دفاع وکم دا د بیا کمیسون ورته جواب ورکړي اما د افغانستان قوانین تاسو څو ګورئ د شروع نه ونیسئ د شروع نه زه جناب وزیري صاحب ته او د دوی ټول محترم ټیم ته د دوی ټولو قانون پوهانو ته چیلنج ورکومه چې زموږ یو موقف دی د افغانستان د قوانینو سره په تقابل کې واقع شوی وي یو موقف دی روخي اما زه دوی ته په دغه میز کې کتا سو غواړی زه ورته وایم په دغه میز کې ورته وایم چې دوی مواقف تقریبا اغلبا او اکثرا د افغانستان د قوانینو د افغانستان د ملي منافعو او د افغانستان د ارزښتونو په مقابل کې واقع شوی دي زه په دغه میز کې مرته ویل شم او دوی دی یو براه نمونه من ته وایي چې د تحول او تداوم ټیم د افغانستان د قوانینو عدول کړی دغه ځای کې په دغه ځای کې په دغه ځای کې نو زه به یې ومنم د یو ادنا فرد دغه ټیم په حیث باندې به دا ومنم کوم مهارت لرئ موږ خو لازم یې نه ګڼم چې په دې دغه میز کې ورباندې بحث وکړم چې کوم موارد د دوی غیر قانوني دي خو که دی کوم غیر قانوني زموږ د ټیم لري دی دې راته ووایي چلنج زه ورکوم خو که ده وویله بیا به زه فکر کوم چې بیا په میز کې دا لازمه ګڼم چې جواب یې ووایم زه ورته وایم مثلا دوی اعتراض درلوده چې زموږ ټیم تاسو څه ګورئ ارک زموږ ټیم او کمیسون دا سره په تباني کې انتخابات ډیزاین کړي دي د تقلب د پاره دوی لاړل میډیا ته او سیډیګانی وخودلې په کوم ځای د اساسي قانون او د افغانستان په عادي قوانینو کې لوایح کې مقرراتو کې په کوم ځای کې دی راوخی چې درسته ده ادعا که د تقلب موجوده وي درسته ده زه منم نفس ادعا دا درسته ده دوی مسلم حق دی زه منم خدا دې ما ته ثابت کا جناب وزیری صاحب چې کله دوی سیډی خی اول دا سیډی د کوم ځای نه لاسته راغلی دته د یو محمل قانوني یو مبنای قانوني پیدا کا بیا دغه سی ډي کې هر ځای نه پیدا کړی دا ولدا جواب وای بیا دغه سی ډي دوی راغله میډیا ته وخودله دا په کوم ځای د قانوني افغانستان په قانوني کې راغلی دا جواب ور موږ په واضح ډول سره قانون وای ماده د قانون درته وای موږ په واضح ډول سره د افغانستان خلکو ته او د افغانستان د قانوني مراجعو ته وړاندیز وکي چې تاسو یو کمیسون وټاکئ دغه ژغیر کسیټ چې دی ژغونه پکې ثبت دي دا راسئ زموږ سره وڅېړئ که موږ غیر قانوني کار کړی ګوره دا یو څه دي چې موږ د هر ځای ترلاسه کړي قانوني مو ترلاسه کړي دي راسئ زما سره قانوني مراجعه ستا د افغانستان اساسي قانون دی زه خو څه درته وایم ته زما سره پریکړه نسی کولای ما تورنولای نسی او پر ما باندې ته فیصله نسی کولای په ما باندې فیصله کوي د افغانستان د قوانینو پر اساس باندې ستره محکمه ده سرندوالی د ملي امنیت دی دوی دې مراجعه وکړي زموږ نه دي پوښتنه وکړي چې موږ خپل جواب وایو یو مسله موږ وای چې اوس خود دا مسله ولزوم چې تا غیر قانوني کار کړی دی هغه دې دا کړی دی چې په همدې کسټ کې ستا د کمپاین غړي د کمیسون د غړو سره په تقلب باندې خبرې کوي او ته دا هڅه ټاکنې دې ته چې په هغه کې تقلب ترسره سي او یو ملي پروسه د ګواښ سره مخامخ کې د بدنامۍ سره مخامخ کې په نتیجه کې بحران رامنځته کې په نتیجه کې د افغانستان خلک وځوروي او بالاخره موږ دغه حالت سره چې دا اوس یو پ
په دې کې موجود یو او د وتلو لار مشتنه را معلومیږي. دا مسلې ته ته جواب وایه. ما خو درته وویل چې هغه قوانین د قانون مراجع دي، زموږ څخه دې پوښتنه وکړي، لیکن ته چې یو شی یو څه چې ته خلک هڅه دې ته چې تقلب وکړي او ته په دې کې دخیل یې او کمیسون بدنامه او دا پروسه بدنامه دا خو نو بیا پتا به جواب زه به جواب مېره باندې وخت پوره د پلان کې ګوره زه کومه ما خبره ادعا چې ما وکړه دغه د پاره قانوني مبدا پیدا نشو کړلای. د افغانستان حقوق دانان، د افغانستان دانشمند خلک زه فکر کوم چې زما او د جناب محترم او ډیر معزز ورور زما وزیر سه په خبرو باندې قضاوت کولای شي. تاسو وګورئ دوی ویل چې تاسو قوانین د افغانستان نقص کړی، درسته دی؟ او د دې د ادعا د تثبیت لپاره یې خپلې د تقلب او د جعل او د تزویر نه ډکې سیډیګانې یې راکړلې. ګورئ دا د ادعا په حق کې دي، د افغانستان حقوقداران په دې خبره پوهیږي، د ادعا په حق کې دي. او ادعا تاسو وګورئ اصلي حالت څه شی دی؟ براءة الذمه دی. انسان تر هغه وخته پورې چې محاکم ذی صلاح، هغه محاکم چې صلاحیت لري په حق قطعي حکم سره محکوم شوی نه وي، دا براءة الذمه دی. نو ستاسو د ادعا په حق کې دا موضوع په خپل د ادعا په حق کې پاتې ده. کله که محاکمو دا خبره ثابته کړل ساسو جعلی، خدای دې وکړي چې اصلي شي، دغه مونږ چې وسوي جعلی دي، دغه ثابته شول چې مونږ دغه تقلب کې لاس لره، هغه وخت کې مونږ ته خطي کړی ده، اوس خدای دې اپ حق کړي. اما ستاسو دا ورتګ نفس ورتګ میډیا ته او دغه سید ګوري شخصي حریم افغانستان اساسي قانون، د افغانستان د جزا قانون او نور قوانین په دې اعتبار ډېر کامل صراحت لري چې شخصي حریم مخابرات مواصلات دا به تاسو بحث راځم چې دغه مورد چې بوځه لازم د دوی دغه نفس میډیا ته وړاندې کول دا په خپل جرم دی، دا د افغانستان قانون صراحت لري. به تاسو موضوع تر ازم چې تاسو دغه موارد قانون په توګه منئ بل مورد پکې نه منئ نوره؟ زه متاسف په دې م چې یو څه مود خوشاله وم چې دا بحث ملي شو، اما متاسفانه چې بالاخره بیا دا بحث بلې خواته ځي. زما درد او افسوس او په تاسو باور وکړئ زما په ټیم تم ډېره سمپټیزه نه لرم چې دا څنګه شي. زما درد اصلا دا و، زما سره هدف زما ملت و او دغه ظرفیت ما په خپل ټیم کې لیده چې دغه زما ټیم او لرم یې اوس هم لرم چې سوی تعبیر ونه شي چې زما دغه ټیم به بالاخره مزده د خدمت د افغانستان ملت ته شي. راځم ستاسو د سوال په مقابل کې ګوري نور موږ لوبې نه شو کولی د افغانستان په مقدراتو اوس چرته دی نورسه کېږي دا لوبې دي قطعاً دا شی نهایی دی، دا شی قانون ګرځېدلی دی. ما څو ځل دا شی راپور تک د کاغذ راپور تک دا د یو قانون په حیث باندې کله چې د افغانستان دوو کمیسیون د محترم کمیسیون انتخاباتو ته دا مورد د قبول واقع شو، دا دوی صلاحیت و چې رد کړي قبول کړه، دوی قبول کړه، دوی نشر کړه او دا د یو قانوني او تقنینی سند په حیث باندې قابل اعتبار دی. تاسو په جریان کې یاست چې ملګرو ملتونو استازي د اصلاحاتو پالنې ټیم لغړو سره په څه باندې خبرې کوي؟ آیا په دې قانون یا دغه شی چې استاد وایي چې قانون باندې غوړه کړي په دې کې تغییرات باندې کنه؟ بیګا تاسو هغه ولید جناب معنوي صاحب یو مبسوطه مصاحبه تاسو سره درلودله په همدغه ځای کې، ما دغه مصاحبه واورېدله. هغه یو خبر وکړلو، ما د ډاکټر صاحب اشرف غني سره ملاقات درلوده او دا مې ډاکټر صاحب اشرف غني ته ویل چې تاسو یوازې د افغانستان د ملت ذهن مه توجیه کوئ، تخنیکی بعد انتخابات ته سیاسي اړخ ته راشي. دا تاسو په خپل قضاوتو کې چې دا څه معنی لري، یعنی سیاسي اړخ ته راشي، یعنی تاسو راشي موږ ته یو سیاسي ډیر خوښ راشي او استاد ما حقیقتا دا خبره کړې چې باید دا امضا شي. نو زه راځم دي ته چې دا چې اوس ملل متحد د جناب ډاکټر صاحب عبدالله او د غوی د ټیم سره څه بحث لري، زه فکر کوم چې دا یو سند په حیث نور نهایی دی او ملت نور اجازه نه ورکوي چاته. پلان ته کوم چې شینواری صاحب او د تحول او تداوم ټیم په خپل ټیم کې دا اوس قضا سرندوالی او د قانون مراجع ایجاد کړي دي او دوی ته د افغانستان قضا سرندوالی او امنیت ملي د منلو وړ نه دي. کوای دوی ته د منلو وړ خو هغه به زموږ څخه د دی سي ډیګانو پاک له پوښتنه کړې وای او موږ چې دا ثابته کړې وای چې دا واقعیت لري او د قانون پر اساس دي، بیا به دوی دا درغلی هم ثابته سوی وای او دوی دا مسله په دې خاطر ډیره پر دې تاکید کوي چې تاسو ولې په دی سي ډی کې زموږ تقلب زموږ غلا ولې را برسیره کړله، دوی د دې باندې کې بل مسله د دې ده چې زه فکر کوم چې شینواری صاحب او تحول تداول ټیم کلماتو سره محتاطانه عمل وکړو. غل او غلا تقلب هغه مسله، بخښنه غواړم که په غلا باندې دغه سوي هغه بخښنه درڅخه غواړم د تقلب مسله. او زه فکر کوم چې د دوی ټیم چې کوم د دلسوزۍ خبره د افغانستان د خلکو سره کوي، فکر کوم چې صرف دوی یې اکټونه کوي بلکې له زړه له کومې د ولس سره زړه سواندی نه لري او خواخوږي نه لري، بلکې یوازې فکر کوم چې دوی اکټونه کوي.
ډیره مننه کوم ستاسو نه چې په دې بحث کې ګډون وکړ. کور ودان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې د دې د موضوع ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.